من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لدرسنا يوم مبارك سلسلة من ختم كروا وغاب دي عنوان باني دي قيامت علامات. داغين بعد بيا ما بخبل سوچ كو چه كم دي سي دي دين هر مسألة أهم دا دي سي مسألة نشتي چه آغا دي ضروري ني و بعض مسألة دي بعضو نمخ كي چه سب باركي دي ملگرو تا خبروشي، سب باركي درسوشي، بيانوشي. نو سوچ میں دے خبری تلار چی نن سبا غٹ بیماری اگر دے زرونو سختوال ہے، غٹ بیماری پا بیماریانو کی بیماریانی دیری آگا بیماریانی چی انسان دے دین نلرے کئی زاگا بیماریانی آدو. نو پا دے بیماریانو کی بیائی و غٹ بیماری اگر دے زرونو دا سختوال ہے، دے قسوت القلب دے زر سختوال ہے. زر چی سمر سختی کی دمر دا اللہ دے دین نلرے لری کی گی، دمر دا آخرت نلری کی گی. او سمر چیزرن نرمی، سمر چیزرن نرمی نو دمر دا دین طرف تا توجوی. او سخص را پا غبن دی قرآن اثر نکی، حدیث پی اثر نکی، او جزر سخص شوی. فہی اکل حجارا لکه دا مسئله پا داگه که او بنی اسرائیلو که اللہ دا اوی ببارک خبر کردی و دیدی زرون دمر سخشیو لکه دا کانی پشان او اشد و قصو بلکه دا کانی نمزید سخشیو. کانو که خلا بیاز باز پا که وچو دی و بطی روزی دا اللہ دا یری نرا پریوزی خود دوی دا زرون دا غی نمزید وی سختو. دا زرون دا سختوالی دا ننسبام عام شوی دی او داغی دلیسا دیر خلق چیلی دین طرف تی توجو نشتی. نو سوچ مکو چی دیس خبر کول واری، دیس بارک درس کول واری چی زرون نرمش. نو دو زرون دو نرمی دو دو پارا قرآن کریم خدا خو یو عظیم کتاب دی چی زرون پی نرمی گی. داغی بارک خدا رسون روان دی الحمدللہ. و بلکم کتاب دی جایس رزل نرمشی. نو چی کم مسلمان زل نرمول گواری دا اللہ دا کتاب نبادوی چیر پی پس من دی زل نرم کن دا پیغمبر بخبرو من دی زل نرمی گی. دا خوازی حد خود دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری خو علماء را جمع کری دی قسم قسم طریقو سرا جدا جدا کتابونو کی. دا اللہ دا کتاب نباد، دا اللہ دا کتاب نباد چیر طول امت پی اتفاق دے صحیح کتاب اگر صحیح بخاری دے او بے صحیح مسلم دے. پا دی صحیح بخاری کی او کتاب دے کتاب الرقاق اگر خبری چیز را نرمی دی بان امام بخاری کتاب راوڑے پورا کتاب الرقاق پای کی بے قسم قسم ابواب راوڑی او دی دا پارے دا کتاب الرقاق پا دی اقبل صحیح کی راوڑے او پا دی صحیح الجامعہ کی دا دی دا پارا چی زرون نرمش دا دی دا پارا دا کتاب الرقاق راوڑے یو مفید کتاب چی سوکم زرن نرمول واری دی امام بخاری رحمه اللہ کتاب دیرالی پا اگی کتاب الرقاق دیو گوری زرون نرمی دیر ناشنا حدیثون دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را اوڑی تھی. نزکہ دا کتاب میں ذہن کر آئے کتاب الرقاق دا امام بخاری رحمہ اللہ دا کتاب کی آگا دا کتاب را اوڑی ہے کتاب الرقاق دا امام بخاری رحمہ اللہ کتاب چی دے دا صحیح بخاری بانی چی مشہور دے دیکھو مختصر شرحم من کڑے ہو
یو نیم کال که دو کال مخکی اول ته موږ د امام بخاري تاریخ او سیرت او اعتراضات چې کوم د بدی کتاب باندې بازو کړی دی او شان د هغه د کتاب د ټول بیان شوی دی. دلته بیا موږ هغه خبرو اعاده نه کوو. څوک که د امام بخاري تاریخ او د هغه د کتاب مقام او په دې باندې چې کوم شبهات شوي دي د بعضو بیدینو د طرف نه د هغې جوابات اورېده غواړي، نو د هغه دورې اولني درسونه دي واوري. امام بخاري، محمد ابن اسماعیل ابن ابراهیم ابن المغیره ابن بردزبا الجعفی البخاري د دین په امامانو کې لوی امام دی او پیدا شوی په یو سل څلور نوي کې دی، 194 هجری کې، او بیا په وفات شوی 255 هجری کې دی. یعنی تقریبا 25 کاله عمر و ده او د دین په امامانو کې لوی امام دی. مشکل نن سبا دا جوړ شوی دی چې د بعضو د دې څلورو امامانو په باره کې دا خبره د دې امت په ذهن کې کینولې ده چې بس په ټول امت کې همدغه څلور امامان تیر شوي دي، بس نور نشتی. چې امامانو خبره کې دغه څلورو نه به تاویږي را تاویږي نه، چا ویلي چې په امت کې څلور دي؟ دغه څلور امامان دي او نور نور. امام بخاري امام نه دی، دا خو هغه انسان دی چې دته ویلی کېږي امام الدنیا فی الحدیث، په دنیا کې د حدیثو امام دا دی، د دنیا والو امام دی. او چا دا ویلي د امیر المؤمنین فی الحدیث، دا لقب سبدته ملاو شوی دی په حدیثو کې. امیر المؤمنین دا دی نو چې په حدیثو کې امیر المؤمنین یو، دا سره هم صحیح علم دی. خو دې طرف ته توجه صحیح ده، دا کتاب زموږ په ذهن کې شته، یعنی بخاری شریف او صحیح بخاری. خو امام بخاری څوک و؟ د به ډېرو ته پته نشته. نو امام بخاري رحمه الله یو اوچت شان والی انسان و، او کتاب د هغه خو معروف دی چې د الله د کتاب نه بعد صحیح کتاب چې د امت په اجماع ده هغه د کتاب دی، صحیح بخاري الجامع الصحیح ده، د الله د کتاب نه بعد صحیح کتاب دی. نو څومره اوچت شان شو به چا چې دا حدیثونه را جمع کړي دا به معمولي سړی نه وي که نه، چې داسې حدیثونه را جمع کړي دي چې هغه ټول صحیح سند والی دي، خو دا به د لوی علم خاون به. نو امام بخاري رحمه الله هغه انسان دی چې زمونږ ماشومانان یې پیژني. پرون دا ملګري به ګواهان دي، پرون کابل اوس زما زامن لوی به کوري واړه واړه دي یو بل سره، دا بل وته سره ځان نه دی شیخ بخاري جوړ کړی، لکه متوده چې ځان ته غټ سړی وي شیخ بخاري. یعنی امام بخاري زموږ ماشومانان یې پیژني چې دا یو غټ سړی تیر شوی، او غټ پټ سړی به یو غټ پټکی به یې لګولی دی، هفتې باران به دي نوځي او دی به د امام بخاري قدر نه پیژني چې سړی الله یې ګمراه کړي. امام بخاري رحمه الله زموږ ماشومانان، زموږ زنانه، زموږ مشران، زموږ کشران، زموږ بوډاګان، زموږ ځوانان ټول یې پیژني چې امام بخاري څوک او څنګه مقام ول الله ورکړه. او واضح دی نه چې دا سړی ډېر اوچت انسان و، الله د دې کتاب له څومره قبولیت ورکو. د دې نه مخکې هم کتابونه لیکلی شوي دي په حدیثونو کې، او د دې کتاب نه بعد هم لیکلی شوي دي. خو کم مرتبه چې الله دې کتاب له ورکړې ده، د الله بل کتاب له نه ده ورکړې، دا دلالت کوي د انسان په اخلاص باندې چې ډېر مخلص و او ډېر اوچت شان والی انسان و. بلکې وایي چې کله به ما یو حدیث په دې کتاب کې لیکو او راوړو به مې، د هغې نه مخکې به اودس وکړو، دوه رکعته لمونځ به وکړو، دعاګانې به وغوښتې، بیا به هغه حدیث کېږو. د هر حدیث سره، د هر حدیث سره دا کار کړی. نو ځکه الله سبحانه وتعالی دې کتاب له دومره اوچت شان ورکو او د قبولیت یې ورکو. ورکو همدغه کتاب کې هغه یو کتاب راوړی دی، کتاب الرقاق. کتاب الرقاق، الرقاق دا جمع د رقیق ده،
چرقت پکی نرمی پکی. بعض وی کتاب الرقائق دیسم را غلی او دکم سید معنی او دا اگر جمع بیاد رقیق دا. نو کتاب الرقاق فيها من الوعظ ما يجعل القلب رقيقا. ما نداري چه پدي كي دسي نصيحتون پراته دي ده كتاب الرقاقي چرا وده چه زل نرمي زل وسا نرمش ده زل نسخشي وي دي نوز ده زل نسخشي وي دي وزده نرمورو ده پارسوكو نيمان بخاري ورش زدت بعض حدیثون بيانوما او دی کتاب کی او گوره سوچ پا کی او که زن پی پوه که زر بایی نرمشی کتاب الرقاق دیر فایده من کتاب دی کتاب الرقاق او چی دیسر دی زر نرم نشون بیا برا طریقه مانی نرم زکی چی خبری دا اللہ دی او خبری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یا دا قرآن ندلیل روڑی او یا دا حدیث نروڑی امام بخاری رحم اللہ دا که طریقه دا او امام بخاری رحم اللہ مجتہدو بازو امام بخاری سو وی دیم مقلدو دوم رگت امامی با تقلید کورا چو ورے دوم رگت امام تو گورا اگر دی مقلدی مقلد خواہ اگر چاہتا ہوئی چی جاہلی نو دی امام تو گورا دی چی اگر امیر المؤمنین فی الحدیث دی وگر مقلد دی دیسا خبرشو امام بخاری رحمه اللہ دی بخپل مشتہدو او چی خبر بے کورا نو یا بید قرآن ندلی رولو یا بید حدیث نرولو اللہ دیو سر زمان ملاقات با جنتونو کیوکی امام بخاری رحم اللہ وی کتاب الرقاق وی بابی را وڑے پا کتاب کی دن ابواب رازی کتاب کی دن بیا ابواب دینو باب اولنے بابی را وڑے دے باب ما جاء فی الرقاق وَأَلَّا عَيْشَ إِلَّا عَيْشُ الْآخِرَةِ باپا بیان دا خبرو کی چیز لنرمی او دا خبر چی جون ندے مگر دا آخرت جون دے بعضو نسخو کی دیسی لی چی بابو ما جاء فی الصحة والفراغ وَأَلَّا عَيْشَ إِلَّا عَيْشُ الْآخِرَةِ باپا بیان دا اهمیت دا روغ صحت کی او دا فارغ وقت چی دی سمر اهمیت تی او دا دی خبری پا وضاحت کی چی حقیقی جوند کم یو دی اگر دا آخرت جوند دا اولنے باب راولا دی پا دی کتاب کی کتاب الرقاق کی اولنے باب کتاب الرقاق باب ما جاء فی الرقاق و اللہ عیش الا عیش الاخرہ حدیث روڑی دا ولینین دا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہم عبداللہ بن عباس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا نعمتانی مغبون فیہما کثیر من الناس دو نعمتون دی چی خلق دا غیب بارکی دو کشیوی دی و غبن کی پراتی دی غبن ستا ہوئی تاوان تا ہوئی دو کی تا ہوئی چیو سر دو کشی یو سڑے لڑی چی سامان ویسی قیمتی سامان ارزانی خرچ کرو غبن را سروشو تاوان کی واقعشم دوکر را سروشو قیمت ورزی تا یو متغابن ویلے کی یعنی غبن برا خکارے کی سنگا یعنی خلق وزن پا دوکر کی ورا چھو لے دے خدا پتا بوتا کل ہو لے گی قیمت پا ورز بوتا پتا ہو لے غبن برا خکارش یر مخو زن پا دوکر کیا چھو لے مخو تاوان کی پراتو نو ذکر آخرت تیوم التغابن ولکی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویدو نعمتون دی نعمتانی مغبون فیه ما کثیر من الناس دو نعمتون دی چی دیر خلق داغی پا بارکی پا تاوان کی پراتی دی قدری ولی ندی پیجندلی او تاوانیان شوی دی ادو نعمتون کم کم دی الصحت والفراغ روک صحت او فارغ وقت اول خودلتی اسرائی دا سوال کولی شیجی ارا امام بخاری کو کتاب الرقاق راوڑے دا آگا خبری بکی چیز رو سا نرمی
نو په دې حدیث کې دې سری چې زړه ورسره نرمیږي. بارک الله فیک. دی کې فائدہ دا دی چې تا سره فارغ وخت نو دی فارغ وخت کې اگر ست سوچو که کنه چې زړه دې پکې نرم شي. تا سره فارغ وخت دی راشه قرآن وګوره، راشه حدیثونه وګوره، راشه درس واوره، راشه بیان واوره، راشه کتاب مطالعه کا، سوچو که، فکر وکړه، زړه به دې نرم شي. دا ډیر اوچت شان والا حدیث دی، ډیر عظیم حدیث دی، معروف حدیث ده چې عبدالله ابن عباس وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دوه خبرې خلک د هغې په باره کې په دوکه کې دوه نعمتونه نعمتان، خلک د دې دوو نعمتونو په باره کې په دوکه کې پراته دي، تاوانیان شوي دي، ډېر خلکو سره د دې دوو نعمتونو قدر نشته. کثیر من الناس ویلي ډېر خلکو سره قدر نشته، یعنی لږو خلکو سره قدر دی. الصحه والفراغ، د روغ بدن موږ سره قدر کم ځیږی دی. روغ بدن دی جو انخلولی دی څه ته دنیا ته، او روغ بدن دی به زور ته وباسه چې څو پورې دی ختم کړی نه نو لګیا اوسه دنیا کې. او فارغ وخت د هغې موږ سره قدر نشتی. او نن سبا خو لا پوخا خو لا بیا هم فارغ وخت به په دغه کې واړو، په اوده به پروت و، یا به چرته ملګرو سره به ګپ شپ و پالتو ټیم به پاس کو. وای فارغ وخت اکثر په ګناهونو کې، یو سړی فارغ دی راشه فیسبوک وګوره، راشه یوټیوب وګوره، راشه واټساپ وګوره. او فارغ وخت نه دی ګناهونو له هغه وخت هم ورکې کوم چې مصروفه دی، فارغ له پرېږده، د مصروفه وخت نه به وخت وباسي دی ګناهونو له، او دین له بیا وخت ورکول نو هغه خو بیا هغه ورته ډېره ګرانه ده. الا من رحمه ربي. اوس که ته ورته وایي چې راشه درس دی، بیان دی، کینه یو ګنټه نیمه، زړه به دې نرم شي، خبرې واوره، قرآن یار بس زما طبیعت ښه نه دی. او بیا به د شپې یوې یوې نیمې دولس نیمې دولسو پورې دوو پورې به فیسبوک کته کې وګوره، کته وګوره، کته وګوره، او واټساپ او د جنکو تصویران به پکې راځي، او پای کې به ډرامې او پای کې فلمونه او پای کې سندرې. دغې دپاره وخت شتي، نو اوس دې دپاره فارغ وخت نه بلکې د کار وخت ولم ورکوي، خو شیطان راضي کوي دا باز ولعیاذ بالله. موږ سره چې اوچت نعمت کم دی، اگر روغ بدن او فارغ وخت چې د کم قدر نه دی شوی، نعمتونه خو ډېر دي، خو د دوو نعمتونو قدر ډېرو خلکو ته نه دی معلوم. نن ستا روغ بدن دی، د دې قدر وکړه دې نعمت، خلو قدر یې څنګه وکړم؟ دا نعمت استعمال کړه الله په بندګۍ کې، سبا لو بیا دا نعمت نه ګورې. نن ته تهجد کولی شي، کوه، پنډۍ دې برابر دي، زنګونان دې برابر دي، په زور کې ته څه وایې چې سبا له تهجد کوم چې کله ټوخي سره اودس ماتېږي. نن ته درس کې کېناستی شي، بیان کې کېناستی، سبا له به بدن به دې ګډوډي، ذهن به دې کمزور، خبره به درته نه یادیږي، دردونه به دباندې، تکلیفونه به دباندې. او د انسان عمر دغی اخري مرحله ټوله دقی. ودې څه وایي چې د انسان عمر شو شپېته کاله، څو عمر شو؟ شپېته کاله. په شپېتو کالو کې دا شل کاله لرکه در د خوب او او د کېدو د دمې او کټ کې پروت او پلانیزي کې ډډه لګول دې ټول ووتو. بیا په دې کې دا یو څو کاله د دغه بس د ماشومتوب وړوکوالی وړوکوالی او د نن سبا د ماشومتوب غوډې روغې دي، کله نا کله کوم ځای ته ورسي، ډېر شو ته سلوي خو ته به ورسي، لا ماشوم دی وي لا وړوکی. نو یو څو کاله ترې دغې وباسه، بیا ترې ډوډۍ وباسه، او بیا ترې اودسماتې وباسه، او پاتې پکې څه شو؟ یعنی لس پنځه لس کاله هم نه پاتې کېږي. په دې کې تا څومره وخت د الله بندګي کړې ده؟ هغه شمار چې وکړي یو څو کاله هم نه جوړېږي. او اخري چې یو څو کاله دي، اخري د ټول په هسپتالونو کې او په کټونو کې تېرېږي. اخري یو څو کاله دقیقې تېرې شي،
نو کم وخت به الله له ورکې؟ که ته دې سوچ کړي چې زه به د اخري وخت الله له ورکم، نو هلته دوه خبرې دي. یو دا ګرنټي به موږ له راکوي چې اخري وخت به پاتې شي. دویم اخري وخت به ته الله له ورکې څه؟ هغه ستا بدن به ختم وي، هغو چې ته د هسپتالونو نه پارېږې شي، هغو چې ته د ډاکترانو نه پارېږې شي، هغو چې ته د پال او د پرهیز نه پارېږې شي، خو بیا به د الله بندګي کېږې. دا خو موقع نشتی. نو دا حدیث دې دپاره راوړو چې دا روغ بدن چې اوس کم دی د استعمال کې د الله په بندګۍ کې د دې نعمت نه فایده واخله، دې قدر وکړه. او رب العالمین دومره مهربانه باچا دی. یو حدیث کې دا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې یو سړی د الله بندګي کوي او دی روغ. یو سړی د الله بندګي کوي او څه دی؟ روغ دی. سبا له دې څه شو؟ بیمار شو. د بندګي نشي کول، الله ورته اجر ورکوي. الله ورته اجر ورکوي خو په دې شرط چې د کړي مخکې. لکه اوس یو سړی د شپې تهجد کوي، روغ بدن دی، کوي، یو ورځ بیمار شو نشي کول، الله ولا اجر ورکی لك دج تاجود کړی. لك وس موته بندگی کو په روح بدن کې، او سبا له کمزوري شو لازم به کمزوري کیو. دي کې شک شته؟ نه، یقیني خبره، لازم به سبا له کمزوري کیو. کمزوري شو الله بره اجر پورا را کوي. او کو وس تي ونه کړه او بیا به کمزورې، نو ځواني دنم لاړه، بډاواله هم لاړه، ارسل نه لاړه. نو ځکه د دې بدن نه فایده واخلی دی. روغ بدن نن دا روغ بدن شتی، سبا را هیڅ پته نه لګي. ګوره دا پرېږده چې ته به بوډا کېږي، کمزوری کېږي، به سبا پته نه لګي چې دا بدن به دې څنګه. دا پرېږده، سبا مړې لرې ووي، یو څو منټه بعد هم پته نه لګي چې دا بدن به دې څنګه. ایک دم سړی خبر شي وي ماته شوګر بیماری ده. خبر نه خبر شي شوګر بیماری، لږ ساعت کې هر څه بدل شو. روجي نوی شو، اوسې نشي نوی، اوس خبر شو په ما شوګر دی. لگ ساعت کې روغ رمټ سړی په خېټه او پته شوې درلی چې ډاکټر له بوځي وي د ګردې خرابېږي. وره یاره دا خو چې ما روجي نیولی وې، هغه هفته کې هغه دوه ورځې روجي به ما په کار چې نیولی مې وې، هغه میاشت کې درې ورځې روجي مې چېرته نیولی ده. خو ډاکټران ورته وي اوس به روجي نه نیسې، ګورې ګردې دې خرابېږي. لاړو هرڅه ختم شو. دې ته وایي روغ صحت نه فایده اخیسته. روغ رمټ سړی دی، روغ رمټ سړی. ایک دم بس سړوبی په زړه راغله، اوسې چلو شو او ډاکټر له بوتو وشته. خو د زړه والونه بند دي. ښه نو تاله دانې دي، ښه تاله دانې دي، ښه ته به دغه نه کې، ته به دیسې نه کېنې، ته به دیسې نه ودرېږي، ته به دا خو وي. زما خو زړه کېدو چې زه به عبادتونه وکړم، وخت نه لاړ. اوس که زړه کېږي او که نه کېږي، دا پرېږده. دا انتظار مه کوه چې زه بوډا کېږم او کمزوری کېږم. کېدی شي دغه شان کمزوری شي، کیدی شي که نشي کېدی، کیدی شي. نو ټولو ملګرو ته دا نصیحت دی د حدیث په رڼا کې چې د دې نعمت قدر وکړي، دا روغ صحت. او دویم فارغه وخت، نن موتا سره وخت شتي، ګوره سبا به وخت نه وي. سبا کیدی شي مصروف وي، او دا درته ویم، او سبا کیدی شي بالکل وخت نه وي. بالکل وخت څنګه نه وي؟ قبر کې وبروځي جسم کې دی شي. سبا کې دی شي وخت د سړی خو دوه خبرې دي، یا خو فارغه وخت به یا مصروفه دی. خو د هغې پته نه لګي چې فارغه به وي او که مصروفه به وي. خو نن خو یقیني دی چې تا سره فارغه وخت شتي، موقع شتي. او یا سبا له داسې به راشي چې وخت به در سره بالکل نه وي، قبر کې به پروت وي او ارمان به کوي چې یاره لږ وخت وی او ما څه کړی، هر څه به دنه تلي. نو دې وخت نه فایده واخلې کوم چې درسره نن دی. او ځکه حدیث کې راځي، امام حاکم راوړی، موږ څو سپیری بیان کړی هم چې پنځه خبرې د پنځو نه مخکې غنیمت وګڼه. پای کې دوه خبرې دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ذکر کړي دي، و فراغک قبل شغلک و صحتک قبل سقمک. روغ بدن د بیماری د راتلو نه مخکې غنیمت وګڼه، او فارغ وخت د مصروفه کېدو نه مخکې غنیمت وګڼه. لأن من سر وقت شديد وقت قدر وكي يقول الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. وقت قرر ده توري بشان ده كريد پري نكو كنا تا پري كي ده وقت شديد پري نكو كنا پري كي ده قرر أو بيه وپس نرز.
من چې تیر شي وخت سوچ کو سمرا افسوسونه ورمانو نه کو کو کنه کو هر یو سړی ارمان کې هر یو سړی یره چې دې سیم نه کړې او چې د ګناونه می نه کړې او چې دامي کړې دا نن چې کوم وخت په دې په سم ارمان کې نو دې سي تیر کې چې بیا ارمان نه کې په دې په سم ارمان کې بلکې دا پرې د سبب په دې ورځ په ارمان کې نن چې دا نن چې کوم ورځ تیریږي دا وڅې به کې ته سبب په ارمان کې نو نن دې سي تیر کې چې سبب په بیا ارمان نه کې چې خوشاله لکه سبا د جمعې ورځ ده نن د جمعه را ته تیره کړه چې د جمعې په ورځ ته خوشاله چې الله ستا شکر دی د جمعې ورځ خو ما ډېره ښکلي تیره کړې وه زما پکې روژه وه ځکه چې هفته کې هغه دوه روژې دي زما پکې روژه وه زه پکې درس ته تللی ما پکې مونځ اودس کړی ما پکې پلانې کار کړی ما پکې ځان له مزدوري کړې دي چې هغه هم فایده منه د بچو له مریزه ګټلې ما دا کړي ما دا کړي سبا رستا په زړه ارمان پاتې نه شي داسې څه وکړه او سبا له بیرته وایي چې یاره ما دا کړی وه ما دا کړی وه یا لیته شباب یعود یومن ځواني چې ته واپس راغلی وه هلکوالی واپس راغلی وه پلانې واپس راغلی نه هیڅ هم واپس نه راځي نو دا زمونږ د وخت چې کوم دی دا روان دی دا ګوره مونږ ته ولاړ نه دی چې بس مونږ به ټول عمر دغه شان یو نو دا نن تا سره وخت شته ګوره دا وخت استعمال کړه او دا مونږ سبا به ځو سبا هیڅ پته نه لګي سبا یا به درسره وخت نه او یا به یې خو مصروفه به وي د هر څه نه فایده واخله چې څه ستا مخې ته دي لکه دلته چې کوم ملګري دی هغوی ته دا نصیحت لګو دا درسونه مونږ کوو دلته روزانه درسونه او هر ورځ په نوي باب کې درس او په نوي مسئله کې درس سبا له کیدی شي ته نه او یا کیدی شي زه نه یم او یا کیدی شي ته مې او یا کیدی شي زه مې یم ولی درس به نه وي هیڅ پته نه لګي نو موقع څه چې درسره دي هغه غنیمت وګڼه کوم موقع چې الله درکړې ده غنیمت وګڼه په دې وخت کې فایده واخله آخرت لپاره دا وخت ډکه آخرت لپاره یې ډک زمونږ د دې بازو دا مطلب دی چې وخت ډکول دې ته وایي چې صرف پکې مزدوري وکړه چې فارغه شوې پنځه بجې مازدیګر چوټي شو کنه اوس چې دې څه زړه غواړي کوه ځکه چې هغه مقصدي کار وشو نه مقصدي کار خو د الله بندګي کول دي او بله نه دی شوی الله بندګي کوه مؤمن سره ګوره فارغ او پلتو وخت هم نه وي په دنیا کې که مصروفه شي رزق ګټي نو مفکولي خبره ده او یا په آخرت کې مصروف وي د الله سبحانه وتعالی بندګي کوي خو حاصل د خبرې او مقصد د خبرې هغه دا دی چې د دوه نعمتونه چې خلک دې باره کې ډېر په دوکه کې دي ته به پکې نه دوکه کېږي ته به ترې فایده اخلي داسې څه کې استعمال کړه چې سبا له به تسې راځي جهنمیان به یو چغه وایي چې الله مونږ واپس کړه ته دنیا ته مونږ د دې وخت نه فایده اخلو بیا به ستا بندګي کوو یا الله ګناهونه به نه کوو الله به ورته څه وایي اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر الله به ورته وویل ما در دومره عمر نه و درکړې چې نصیحت قبلوونکی به کې نصیحت قبلولی شي ته اوس داسې چې موقع غواړې یو سړی شپېته کاله عمر تیر کړي دې نه بعد دې بیا وایي ما واپس کړې دنیا ته او یو باب را روان دی امام بخاري راوړی په کتاب الرقاق کې بابون من بلغ 60 سنة فقد أعذر الله إليه في العمر چی سوک شپیتک آل عمر تا ورسیدو کنا نو عزرون مزرون ولا اللہ طول ختم کرو حجت بی قائم کرو شپیتو کال تا ورسید آخوا پاتی سشو پانزوسو کالو تا سڑے ورسید دی بیاوی ما واپس کا سلویختو کالو تا سڑے ورسید بیا ما واپس کا بلکہ دیرش کال عمر اللہ در کو تو بیاوی چی ما واپس کا ولی دا معمولی عمر دیسا نو د دې عمر نه فایده واخلی د روغ بدن نه فایده واخلی د هغې نه بعد حدیث راوړی دی د انس ابن مالک رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده اللهم لا عیش الا عیش الاخره ای الله ژوند نه دی مگر ژوند د آخرت دی فاصلح الانصار والمهاجره
دینا بعد چی کم حدیث سیدم دی پشنده دا وی به وضاحت کو دا دا سهل بن سعد السعیدی رضی اللہ عنہ روایت وی کننا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی الخندق من دا پیغمبر سرو دا خندق پا غزا کی خندق مکنستو وهو يحفر او پیغمبر پا خپل لگیا و پا دی کندگی کار کرده ونحن ننقل التراب او من با دا خوری رویستی دا بمولی ويمر بنا او پیغمبر با من با نتیردون دا بوی اللهم لا عيش الا عيش الاخرة فاغفر للانصار والمهاجرة یلا جون نده مگر دا آخرت جون ده نو بخانو که انصار و مهاجرینو تا یو روایت که رزی رحمو که پا انصار و مهاجرینو بانی یو روایت که رزی اللہ عزت ور که انصار و مهاجرینو اللہ دا حدیث سیده دا انس بن مالک و دا سهل بن سعد و دا نورو نم نقل ده دا پا آغا موقع بندی چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خندق پا غزا کی شریکو او دا منگ دا سیرت پا درسونو که تفصیلی دا غی تذکره کرده چی آغی تا غزوت الاحزاب موی غزو خندق غزوت الاحزاب و تا موی غزوت الاحزاب و تا بدیوی چی دا کافرانو دا طول دلی را جمشیوی دا مسلمان و خلاف او دا دیر سخت حالات را گلیو پا مؤمنان و بانتی اللہ پا سورت الاحزاب کی دا خبر قرآن کی سورت سورت الاحزاب اللہ وی وزلزلو زلزالا شدیدا اللہ وی پا مؤمنان و مدیس امتحان را وسط و جلیس خوزولی مو سم جرقولی مو اللہ وی پا دیزه که جی طول کافران را جمشو او پا مدینه بندی حملک کوله نبی سلمان فارسی رضی اللہ عنہ پاگر ٹیم دا مشورو رکڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیچی عربو کی دا طریقہ نو معروف وی منگ پا دیسے حالاتو کی یا رسول اللہ کند کنو دیسے کند کنو چی دشمن تینی شیرا وڑے دے نبی صحاب کرام و کار شروع کو دی جمی موسم و سم جمی ہو و دا مدینی گورے گرمیم سخت دا او جمیم دیر زیاد سخی او سوک چی مدینی تا جمعی کی تلی یال تا پاتی شوی اگر تا دی باب خط تجربه دی دی مسئلی نو ال تا جمعیم دی تیزی او پا دی جمعی که نن سبا خو آبادیانی دی ریشیوی دی وسائل دی ریشیوی دی بیام جمعی سوچو که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانه که با جمعی سمر سختو یعنی چی نن سبا جمعی دوم سختی و سرد وسائلو نو چی با وقت که با سمر سختو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحابه کرامو تا امرو کو چی کند وکنه چی دشمن تی دیخوانی شی روڑه دی او پاگی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پک پره دیگیا پاگی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پک پره لیگیا و کنده کنستا او کمزی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیر دیسی بادر و زرور او زورور سڑه و دیر تکڑه انسان چی کمزی که با دیسی گٹ دیر سخت را لنا گوی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوی او کل بے معجزر اخکارشو یو غٹ کانے با غیل بے گزارور کو اگر بے ریزر ریزرشو نو پیغمبران صلی اللہ علیہ خاسم رستی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا قبل پا گلی گیا او صحابہ کرامو خیٹو تکانی تڑیلیو دلوگی دراسا نو یو جمعو بل کندے کنستا او دشمن روانو دا غیر روان او دریم دا چی خوراک نو نو خیٹو تا کانی تڑیلیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبال دو کانی تڑیلیو خیٹو تا خیٹو تا دو کانی پیغمبر تڑیلیو نو دوی دا حالات چی با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لیدونو دا بیوی اللہم لا عیش الا عیش الاخر یا اللہ جون ندے مگر دا آخرت جون دے فاغفر للانصار والمهاجر نو یا اللہ انصار و مهاجرینو بخا یعنی دوی تا دا خبر او رولا چی سیده پتر سنن تکلیب دیر دی خیٹ تا کانے تڑل او پا جمعی کی کند کنستا او دومر سخت حالات او دا خوری اوڑا اوڑا دیر گران جون دی خو حقیقی جون گره دا آخرت جون دی اگر با اللہ تا سلو در کئی حقیقی جون اگر دا آخرت جون دی دنیا دا جون سخت با تیره ہوئی اندی کی یو قسم تسلی ورکولا چالا چالا تسلی ورکولا صحابہ کرام ورکولا تسلی ورکولا چی سیدنم پتا سمانے تکلیف دیر چی
او چې کانې خېټې ته تړي دا خو معمولی سخت نه ده کنه لوږه ده پی. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم دوه کانې تړلي خېټې ته. نو ځکه جابر رضی الله عنه له روټۍ کړې وه هغه قصه موږ بیان کړې وه کنه راغی چې ویلي دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم خېټې ته دوه کانې تړلي لاړ واپس کور ته خپلې بیبي ته یې وي پیغمبر مې ویلي دا حالت چې هغه سره سروی ولاړ وړوکی ونته کي نو هغه ورته پیغمبر راوله به دب ولاړ لکو ورته ووایه چې ځان سره یو څو ملګري راوله خاص او خاص دغه ملګري دغه یو څو دا خو معروف. نو جابر رضی الله عنه راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ووایه وی یا رسول الله غوږ کې ورته وي را به شي یو څو ملګري او پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام اعلان وکړي واورې دا اعلان جابر وایي چې ډوډۍ له ټوله هلته راشي ټول هلته بوتو چې هغه کور ته لاړ وي ښځې ته وي تباه شو او ټول را روان دي وایي تا پیغمبر ته ویلو چې سری پته راشي او یو څو ملګري وایي ما ورته ویلو خو هغه هم بیا دا اعلان وکړي بیا هغه به خپل کار ښه پوهېږي بیا ته غلی شي چې تا ورته ویلي دو هغه داسې اعلان کړی الله پای کې برکت واچوو دا ټول چې څومره وو د ټولو غوښه وخوړه او لږ ونته کې اوړه وو هغه ټولې ډوډۍ د دوی ورسېده بیا په کوم اوړه پاتې شو بیا هم غوښه پاتې شو. نو دومره سختې تېره کړې چې امام بخاري ته ولي دا حدیث دلته راوړو تاته دا وایي چې ژوند اصل کې حقیقي ژوند کوم یو دی د آخرت ژوند دی. نو په دې دنیا کې او په تا باندې سختې راځي نو تاته دا وایي وایي ته خو پرېږده صحابه کرام څومره اوچت خلک وو په هغوی سختې راغلي دي او صحابه کرام خو پرېږده پیغمبر څومره اوچت شخصیت وو په هغه سختې راغلي دي. نو که په تا سختې راشي نو ولې زړه ګډوډ کې د ژوند څه همیشه د پاره خو نه دی دنیا کې کنه اوس که د ژوند د همیشه وي او سختي پکې وي بیا دا خبره مشکله وه ځکه چې د همیشه ژوند چې کله په مشکلاتو کې شي نو بیا دا خبره د سوچ ده خو دا خو وختي طور ژوند دی څه وخته پورې به سختې همیشه د پاره خو نه پاتې کېږي یا خو دا سخته به د الله په دنیا کې ختمه کړي او که ختمه نه شو د مرګ سره خو به ختمه شي کنه اصل ژوند هغه د آخرت دی نو د هغې دپاره کوشش کوه ان شاء الله راوښیم په دې کتاب الرقاق کې د صحابه کرامو باره کې پیغمبر باره کې چې هغوی څنګه ژوند وو د غربت د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په کور کې یوسو لوښي به پراته وو او د هغه کوټې چې خپې به دې پکې وغځولې هغه به دیوال سره لګېدې که لاس به دې اوچت کړو هغه به د چت سره لګېدو او دا څوک وو دا د آدم د بچو سردار دی او داغه دا حالو خېټې ته کاڼي تړل عائشه رضی الله عنها سوی وي میاشتې او میاشتې به تېرې شوې کله به وایي درې میاشتې تېرې شوې او د نبوت په کور کې د پیغمبر په کور کې به چولنه بلېده یعنی درې میاشتې به تېرې میاشت به تېره شو بله به تېره شو بله به تېره شو داسې څه نه وو چې هغوی پخ کړی وی نو تپوس به ته وشي تاسو به خوړو سه یو بس کجورو اوبو ته به ناست وو په کجورو په اوبو باندې به مونږ ګزاره کوله مونږ سره څومره نعمتونه په نعمتونو کې ډوب یو بیا هم دې بعضې خواره خوله نیولي دکه فریادونه به کوي څه دیسې او بس د غریبۍ ژوند او غوټې غوټې ژوند او د سختو ژوند او الله دې بس یاره وي ای تباه شو دعاګانې کوه مونږ ته او په ده باندې چې ته یو معمولي غوندې کې سختې راغلي اللهم لا عيش الا عيش الاخره اصل ژوند اخرت ژوند دی که دنیا کې د باندې سخت راهله مونږ سره قبر نه هیڅ قبر نه د دنیا ولې د راحتونو لپاره جوړه شوې ده چې ټول خلک به ترې مزې اخلي. دنیا خو دارو ابتلا دارو امتحان د امتحان زیری کله به سختي او کله به راحتي او راحت هم امتحان دی او دا سختي هم امتحان دی او په دې کې ښکلي تسلي خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی ژوند ته وګوره تسلي خبره ده چې د پیغمبر په کور کې میاشتې میاشتې تېرېږي او چولنه بلېږي او کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو ایوب انصاري رضی الله عنه خواته ورغی د شپې د کور نه راووتو وږی شی و د شپې راووتو د کور نه او بیا ورسره په لاره کې ابوبکر صدیق او عمر بن خطاب رضی الله عنهما مېلاو شو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل تاسو څه کوئ؟ یا رسول الله وږي شوي راووتو.
هنو یا رسول الله ویته ویزم در کرا ویسته متا و چی را ویستی دی چی ورجول چه خوال ابو ایوب انصاری را دیدن خوال ورر خانو ابو ایوب انصاری را دیدن خوال پا دی ورلو زکی چی ده ده پیغمبر ملمستیا کڑی وا پیغمبر پی جندو کم زکی ملمستیا کڑی وا هجرتی چو کنو اول ده ده کورتا ورگلی اول ده ده کورتا ورگلی و ده بکتو سیدو ابوی برو نو دهو یا رسول الله وی بیدبی کیگی زمونگنا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم کتو دوی برو وی رسول اللہ بیدبی کیگی زمونگنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم توی نا زکت خیم زمان خوال خلق رایسی بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کوٹی جوڑی شو یا جماعت پکی جوڑ شو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیجندو ابو ایوب انصاری رو دینا چلا سوکو نو خوال بیا ہو رای چو رکا که کور کی نو نا خزی تولوی چی شو وی تلی دی منگل اوبر اولی و سکار دی رایسی او خزی خوشحالو پا خیر علی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی او ابو بکر صدیق او عمر بن خطاب دیکھ ابو ایوب را روان چه لری نوری دو خوشحالش سدرانم علمانو ایدن را گلی دو دا خبر یاد که دو زمکی پا دی مخ دا درانم علمانو دا گو خوال ورگ دی چی یعنی یو طرف تا پیغمبر دی چی دا پا پیغمبرانو کی پیغمبرانو کی دا اوچت انسان دا پیغمبرانو مشار دی او بے دے پیغمبران نبات غور انسان ابو بکر صدیق دے او بے پا غبسی غور انسان عمر بن خطاب دے او دا دریوانا پا یوزیال تا ملمانا شیوی دی انتا سوچو کہ چی دین اوچت ملمانا نورش دی دا اوچت ملمانا دا ابو ایوب انصاریو دن کورتا ورگلی دی اولی کجوری راولی ای که خود دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی دے بکی مسروف بے ساروی علال کو اگو خیراؤڑا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اکھوڑا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے چکر اگو خیراؤڑا ناغب پکی لکھ دوڑی کی بند اکڑا ابو ایوب لے ورکو ابو ایوب دا ویسا اگو یا رسول چر دا ویسا ویدہ فاطمی لے ویسا داگی میں سوری زکی کی دوڑی نیرہ خوڑا نو زد داوی ما چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لور پاگی دی ورزی تیری گی وگا دی دوڑی نکھوڑی او دوڑی وطنی ملاوی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کور کی دا حالات چی او دا غیق پل دا حالات چی چی رشپی روزی دا کورن دوڑی دا پار نو مطلب داری چی دنیا دا جون مقصدی جون ندے اصل جون کمی ہو دے آگا دا آخرت تی ایدی دا پار دا حدیث روڑے چی دلتا با لازم سختی ریزی خود اگر سختو کی با صبر کی او دا اللہ نبا دا ثواب امید ساتی او طول التوجو با خفل با صبر اندی ساتی آخرت بانتی اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ فاغفر للانصار والمہاجر آگا آخرت اللہ مہاجرین و انصارو تنسیب کو کنا آگو تنسیب کو سید مہاجرین و انصارو پا دنیا کی سختی تیر اگر دیر سختی تیر اگر لگی نیدی چو دیو با دا خوری اوڑی را اوڑی او دا کند کناست دا خو یو قبر مغی ترالا نور خودوی دیر سختی تیر کردی دا منگ سیرت بین کردی تا زوری دیری زی پا زی دوی سختی تیر کردی او دا طولی سختی دیر پار تیر کردی جا اللہ مگل سر اکی آخرت را اکی ما پرون درس کی واقع بین کردی دا چا دا حارثہ رضی اللہ عنہ دا مور او دویم نا دا چا ابو دحداح رضی اللہ چرا سخت چی اگوی تیر کردی دا سر پارا جا اللہ مگل آخرت را اکی نو دیر پار امام بخاری دا حدیث لتر آورے دی داغینا با دی باب راوڑے دی باب مثل دنیا فی الاخرہ دا بابی دی مسئلی دا پار راوڑے دی وی دا دنیا مثال دا آخرت پا مقابلہ کی وورا یعنی مطلب داری چی دنیا دا آخرت پا مقابلہ کی اسوم ندا مگی وہ حدیث صلی اللہ علیہ وسلم کڑا وکنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی وی دنیا او آخرت دا دیسی مثال دی لکه یو سڑی راو لگی پا دریاب که دا گوت ہوئی او بیر روچت کی نسوم رسو سر روچت کی اسوم نروچتی دق دنیا دا او دا دریاب دا آخرت تی نو دنیا دا آخرت پا مقابلہ کی ایش شین دی او دا اللہ سر گورا ایس قدر نیشتی اگر حدیث کو اکثر ملگرو تا معلوم دی لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضا
کچر ته د دنیا د الله پنیس د ماشی د وزر امر قدر وې کنه نو کافر لبیت یو ګټو بنه اور کړي د ماشی د وزر امر قدر د دنیا د الله پنیس نشتی ګره ها د ماشی د وزر امر او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو ساروی باندې تیر شو بیزه مړه پرتو مرده روا نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویده او دا یو وګونه واړو وګونه سو واړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویده پتا شو کې به سو کوي په پیسو باندې خو یا رسول الله دا خو مردار ده او ختمه ده او خراب شوی ده په دې موږ سو کوو دا که ژوندی وي هم چا نه اغستل چې وګونه واړه دي دا عیب دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې پوه کړو دغه دنیا مثال دی دغه دنیا مثال دی نو دنیا د آخرت په مقابله کې هیڅ هم نه ده دې لپاره امام بخاري دا باب راوړلی باب مثل الدنیا فی الآخره نو اولې په آیت راوړلی وقوله تعالی او وینا د الله سورة الحديد آيات راوردي الله يبوه شيء بدي خبره باندي أنما الحياة الدنيا لعب وله يقينا جون دا دنيا لوبي دي وتماشى ده ورب الكعبة لوبي دي وتماشى ده نور لوبي ستوي لوبي نور ستوي خدي توي كينا رو رمر شده رولي ختمشي ننی سبانی دی تلوب ہوئی کن غوٹ عرصے جوڑ کری زان لو حدیث روان دی انشاءاللہ روان اب تک بیتا بیان کن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کلا کرخی ہوئے لیو دنیا مثالی ورکو دا انسان او دا انسان دا جون او دا مرگ لوب دیتا ہوئی چننشتی سبانیشتی قرر سوچونے جوڑ کری دی دا بکوم او دغه بکوم او دکان دی او کاروبار دی او بچی دی او خزه دی او سبا لئی سمنه لکه یو ټلیفون اپلانه خبر خونه سی چلو لمر لی ختم خبره دی دلوی بوی کن لوی بنور ستا بوی انما الحیات الدنیا لعبو و لہو دا دیدی سی مثال لکه تاسو خیال کردی دا والا لوی که یو بر سر جرا جمش دا خورو نا دا خرطو نا کورو نا جوڑی دی دریم دی کنم دیدی مطورو کردی ما شمانه کی ده خاورو نه غر جوړ کی او پدی بوی گاڑه کی جو پدی بدای کی او پدی بدای کی او دی کوت مور پلا روازو کی رزا لگه کورت غر سره لتی ور کی او قرآنی کی کورت سی دکشن زمگ ده دنیا ده منگو سا اک کشین جوڑو لگه او طول او یورز بد ملک الموت وی جی وقت پوره ده وره اللہ سر ملاقات کول واری دکشن مثالی ده یاد دریاب پا غال باندی و سڑی لگیا دی پا شگو کی اس جوڑی و اس جوڑی و یو چپا پیرایش اگر سو لسکی اگو لختم کی دزم دنیا دی لعبو و لہو طولی لوبی دی پال تو مشغالا دی وزینت و تفاخر بینکم و تکاثر فی الاموال والاولاد اللہ ویاسر دول دے وقتی طور دول دے و تفاخر بینکم او فخر کول دی او حیرست دیر والی دے پا مالو پا بچوکی دا دنیا چا پیدا کردے دا اللہ پیدا کردے دا حقیقت سوک بیانی اللہ بیانی دا اللہ نزیاد سوک دا دنیا نبی جنی ہو رہے سم خیال لے نو چاچی نا دنیا پیدا کردے دا غدا ہوئی دا دین اقوى نور کم خبرتا تبین کو ومن اصدق من اللہ قیل دا اللہ نسوک زیت رشتی نشتی نشتی اللہ چی کم حقیقت بیان کو دیسے حقیقت اس سوک نشی بیانا ولی وجدر جینا دنیا مخلوق دا اللہ دے نو چی لاغا مخلوق تا واغی خبی جینی کنا مخلوق دا اللہ دے واغی خبی جینی آگا اللہ وی دنیا اسو من لوبی دی دول دے فخر کول لی او حرست دیر والی دا چی زمان مال دیر شی ابلوی زمان دیر شی ابلوی زمان دیر شی دی سو درب کی ویزی آغستی دا زب دوبی تزم ابلوی زی کویت تزم دیر میشی دو زرگتی زی سلور زرگتم دیو دکان دی زمان دو دی دری دی زی سلور جوڑوم دی پینز کمری کور دی زلس کمری جوڑوم دی سر یو موٹر دی زمان سر دو دی دری زمان دی زی کوشش کنشش بگی مگر آگا چی اللہ پوکڑی دی اگر اللہ دی کسون لیری ساتری دی وللہ الحمد
چې څوک د دنیا په حقیقت باندې پوه دی هغه دې کیسو کې نه دنیا ته کهیرس ډېر والی دی هر یو لګیا دی چې ربل نه څه شوې مخکې شوې او همدې هیرس د ډېر والي موږ ټول غافله کړي د الله د دین نه الهاکم التکاثر غافل کړی تاسو هیرس د ډېر والي حتى زرتم المقابر تردي چی لاړی پکی مقبرو ته هیرس د ډېر والي دغه ټیم کې ختم شي چې حدیث کې مرضی ده چې کله په خاورو کې کیږي کنه بر نه خاورو کته او شاته او مخې ته او خې او ګسته اله دې موړ شي د آدم د بچی نور دې مړیږي نه هیرس د ډېر والي الله وي دومره تاسو غافل کړی چې مقبرو ته لاړی خو ختم نشو مقبرو ته لاړی څه معنا ده مړه شوی پکې خو هغه هیرس هم ختم نشو او دویمه معنی دا ده چې په خپلو لاسونو مړي قبرونو ته کوچ کړو بیا هم ستاسو هغه هیرس نه ختمیږي موږ په خپله ما او تا څومره خپلوان دې مقبرو ته کوچ کړي دي دې قبرونو ته نږدې خپلوان موږ کوچ کړي بیا هم هغه زړه قشن ګټه دی امام بخاري کتاب الرقاق دې لپاره راوړی وي زړه لږ نرم کا دا څنګه زړه دی چې دا نه نرمیږي ته لږې پلار قبر ته کوچ کړو بیا دې هم زړه نه نرمیږي بچی قبر ته کوچ کړو بیا هم زړه نه نرمیږي ښځه کوچه کړو بیا هم زړه نه نرمیږي مور مړه شي زړه نه نرمیږي نور به دا زړه اخر په څه نرمیږي باندې د مرګ نه اخوا بل څه نصیحت شتي چې په مرګ باندې چاته نصیحت میلاو نه شو نو پوه شي چې دته په څه شي باندې نصیحت نه میلاویږي وتکاثر فی الاموال والاولاد الله بیا مثال بیان کړی کمثل غیث اعجب الکفار نباتو مثال د دنیا دي سره چې باران را ورېدو تکشین پسل لوقتو نو کم چې دا پټی والے دی د ذمہ دار دی دی چې دا پسل وکړو نو څه وکړه خوشاله شو اعجب الکفار نباتو ډیر وته خوشاله جوړ دا کله پسل لاله ثم يهيج فتراه مصفر ثم يكون حطاما اقدم سلي رالا داغ سلي سراغ فصل وجشو تك زير شو ريز ريز شو زر زر شو فسلي كوال وجو دقش عند الدنيا دا اقول لك ما شوم بيدا شي مور بلا رتو شمر خوش هالي هر يوي بيني را بيني هر يوي بيني را بيني ترى وماما وكاكا الك بيدا دا وجني بيدا دا ودا بيدا دا ودا بيدا دا ورورو ورورو او سیلی رای شی او بیا زیر شی او بیا وچ شی او بیا ختم شی او بیا ریز ریز شی دقا دنیا ده و فی الاخرت عذاب شدید و مغفرت من الله و رضوان اللوی آخرت گره معمولی مگنی یا خود دردناک عذابون دی او یا دا اللہ دا طرفنا بخانی دی او دا اللہ رازی کید دی غٹی خبری دی پا آخرت کی وڑی خبری نی یا عذاب دی او ياد الله رزادا وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور او لو إن دي جون دنيوي مگر دوكي سامان دي فدي كي دنيا مثال بيان شو كان امام بخاري بابم دي دبار راولا بابو مثل الدنيا في الآخرة الدنيا مثال داخرت بمقابلة كسر ويواور آيتنا دي ثابت كو دي دبار چې ډېر جوړ پکې نه ننوځي د دې لپاره چې زړه دې لږ نرم شي د دې لپاره چې دا باب یې خو دی د ایت راوړو ته ته وایي چې مسلمان ویښ شه د دوکې په دې سامان کې دومره ورننوتی یو غږ غواړي بس یو غږ چې پلانې مړلی او دا هر څه ختم دي یو غږ صرف پکار دی او ډیر وخت پکې نه لګي خو بس څو سیکنډ او مړ او بس دقې شم پروت دي څوک له خوله تړي څوک له زن تړي څوک له خپې تړي او دا غټې غټې خبرې او تجارتونه او کاروبارونه او بچي او ښځه او شهرت او دبدبه علم او هر څه دا هر څه تي سیټ ته پاتې شي په دې شي دنیا باندې څوک چې دوکه کېږي نو دا ډېر ساده انسان دی بیا نو په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله په دې باب کې یو حدیث پاتې شو یو آیت راوړی دی یو حدیث د حدیثو په روان درس کې وایو او کوم ملګري چې موږ سره دې درسونو ته حاضر شو
کتاب الرقاق دی درسونو تا اللہ بید از رد دی نرم کی دا یقینی خبر دا زکر چی دی که امام بخاری رحمه اللہ یا خود اللہ وینا روڑی او یا دا پیغمبر وینا روڑی نو چی دی سڑی زرد دا اللہ پا وینا نرمیگی او دا پیغمبر پا وینا نرمیگی نو بیالو بل با پس بندی دا از رد نرم شی نو اللہ دی زمان دا زرون نرم کی او اللہ دی منگا دا دنیا کی دی دن نکی دون او دنیا کی دی غفلت نا او دی حرس دی دیروالی نا او دلت دی فخر و تکبر نا اللہ دی من دینا پا امن و امان کساتی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین.